دوستو د هندستان او پاکستان تقسیم په ټیم کې د یو بل نه بیل شوي دورونه پوره څلور او یا کال بعد د یو بل سره میلاو شو. په پاکستان کې اوسیدونکي محمد صدیق د خپل رور کوم چې په هندستان کې اوسیږي د هغې سره دوباره څلور او یا کال بعد د کرتارپور کوریډور په ذریعه سره میلاو شو. دوستو دا د هندستان او پاکستان په منځ کې یو ویزه پری سرحدي کراسنګ ځای دی کوم چې په نومبر 2019 کې کولاو شوی و. دوستو د دوان رونو صدیق او حبیب عمرونه اوس تقریبا اتیا کاله دي. په 1947 کې دا دواړه د یو بل نه بیل شوي وو کله چې په بهارت کې د برټش ګورنمنټ ختم شو او بهارت د دوو ملکونو کې تقسیم شو هندوستان او پاکستان. او دا تقسیم د انساني تاریخ ټول نه غټ هجرت وګرځېدو په کوم کې چې تقریبا د 40 میلیون خلکو نه زیات خلک بې کوره شوي وو. دوستو صدیق په خپلو خبرو کې ویلي دي چې د پاکستان د ازادۍ نه دوه ورځې مخکې د دې مور او د دې ورور بهارتي پنجاب ته د دې د نیا نیګه کور ته تللي وو او د بدقسمتۍ نه په دغه وخت کې بیا د تقسیم وشو او د صدیق مور او د ده ورور واپس پاکستان ته رانغله کوم چې اوس پوره څلور اویا کاله بعد دوباره د یو بل سره میلاو شو او دواړه ورونه د خوشحالۍ نه په جاړه شو. نو دوستو دې بارګستا څخه خیال له موږ ته په کمنټ کې ضرور وای. داس نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.